ستړي مشئ، شپه مو په خیر. له شمشاد څخه د لسو بجو مهم او وروستي خبرونه ګورئ. طالبانو نن ماښام په فراه کې د سولې ولسي حرکت ویش غړي له ځانه سره وړي دي. د سولې ولسي حرکت ویان بسم الله وطندوز شمشاد ته ویلي چې 20 تنه ملګري له هرات څخه فراه ته په لاره و چې طالبانو له سړک ښکته کړي او نامعلوم لوري ته یې وړي دي. وطندوز وایي تر اوسه د خپلو ملګرو په اړه هیڅ معلومات نه لري او نه هم د فراه مسؤلین اړیکه ځوابوي. خو د فراه د امنیه قمندانۍ ویان محب الله محب شمشاد ته ویل چې د پیښې په تړاو یې څېړنې پیل کړي دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د هرات ګمرک 3 کمیشنکاران په وسله برید کې ووژل شول. د هرات د امنیه قمندانۍ ویان وایي یاد کسان نن غرمه مهال د طالبانو وسله برید کې وژل شوي دي. عبدالاحد ولیزاده وایي پیښه د هرات کهسان لویې لارې اړوند سیمه کې رامنځته شوې ده. وسله طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د ولسمشریزو ټاکنو د معترضو نمایندانو شورا د لومړنیو پایلو اعلان په هیڅ صورت نه مني او د خطر زنګ یې بولي. د معترضو نمایندانو شورا یو ځل بیا د ملي مشارکت په نوم د دولت جوړولو وړاندیز وکړ. یاده شورا پر ټاکنیزو درغلیو د صحت مهر وهل له ملي ارادې سره خیانت او د ملي ګټو خلاف عمل بولي. حداقل 200,000 شبکه‌های اجتماعی من دان بدان بودم و در سر زبانا بودم. آخرم رای من 6500. خیر من به می هم افتخار میکنم که پاکترین رای اونا بیاین و به حساب نه در است فقط بیاین در همین حکومت مشارکت ملی بعد از شستشو که من شبم در یکی از رسانه ها گفتم اینا را اما میبرید آنقدر بویناک هستن که از حد گذشته اینا را اما میبرید تماما بویای از یارت به حساب شستشو شد بعدا باز در حکومت مشارکت ملی و در جمع از کاندیدهای سچه و پاک به دیگه به ارتباط از این دوستای ارجمند یک شعرم یادم آمد. خداوند بی نیاز ببخشد پدرم با تمام مرده الاسلام گو همیش میگو گلی که تربیت دست باغبان نخورد ز چشمه خورشید سر زند خودروز. گلی که تربیت دست باغبان بخورد ز خندق امان سر زند خوشبوز. آل سرازی ارفکای آقای غنی و حکیمش و سرازو جشن که گرفتن پیشتر هم اشارهش سرازی بازی نخوره. اینا گلای خودرو هستن در هر اون چشمه خورشید هم که سر زدن یعنی درگم کشتن هنوزم بوی میتن بر صورتش. و ما عمل تفلانش هم دیدیم زمانی که نتایج اعلام شد مثل که تفلا در روزهای هید از امو کاکا و مامای خود انتظار داره کی برش یک چاکلیتک نشه امو رقم خوشحالی میکرد تفلکا واره. خب ولی در حالتش و او صحبتاش همه تان شنیدن من سر از او تبصره هم نمیکنم که چی جفنگ میگفت و دپالی از او ایره هم میگفت که من به حساب با اینمی لباسک هستم که من در چندین رسانه ها گفتیم و یک بار دیگه هم میگم که تو سلیقه نداری به هیچ وجه که اون کرتی اگر 500 ماش داری همه چیز داری دارایی ها را بردی 500 میلیون دلار برای بچهت روان کردی برای فامیلت برای خانمت در لیبیا روان کردی دارایی های همه را به یغما بردی به غارت بردی به چپاول بردی پیسه کرتی را نداری. تو کاکل جوان هم نیستی که از هر پیاده برای بیایی در سر زیر زمینی اونجا کرتی فروشی لیلامی از 20 پر یک کرتی بخر. و دیگه دوستا عزیزا خب من به ارتباط همین نتایج چی بگویم؟ شما وجدانن خودتان فکر بکنید که ترسن 6500 رای داره در حالی که حد اقل به شما رسانه ها
و برای تمام مردم افغانستان معلوم است حداقل 200,000 شبکه‌های اجتماعی من دان بدان بودم و در سر زبان‌ها بودم. آخرم رای من 6500. خیر من به می هم افتخار میکنم که پاکترین رای است و شرم به کسایی که در 5 سال در حاکمیت بودن، در قدرت بودن، 200 میلیون دلار به مصرف رساندن، وزیر داشتن، وکیل داشتن، والی داشتن و ولسوال و قماندان امنیت، ولی با تقلب، با پر کردن صندوق، با جل، با هزارها فساد رایشان 600,000 است. این چقدر شرم است بر از اونا که من نمیفهمم این رئیس جمهور افغانستان است یا رئیس جمهور ناحیه 7. بر از این که در ناحیه 7 هم قدر نفوس است در حالتش و این آرمان هم در گور ببره ولی رئیس جمهور ناحیه 7 هم شود. شورای کاندیدا زنده است، همگی از اینا حکومت مشارکت ملی را برای نجات، برای سلامت افغانستان که تر دادیم، پیشکش کردیم و هی را حاکم خود ساختیم و حق و حقوق مردم افغانستان از این 4 تا آوا شبلگرد گرفتنی هستیم و مردم سالاری را، قدرت مردم دوباره به دست مردم دادنی هستیم و میتیم. و دیگه به ارتباط از این که بازم در حق کاندیدا دیگه توطئه را جور کردن، اویی که 1-2-3 روز خود تیل ما را نمیدادن، جدی معتراره، چون پولهای از اونمو قراردادی ها را ندادن. از دی روز بدی طرف دیگه توطئه که پیسه همی موترا را که قرارداد کرده پیسه از او را نمیده، موترای ما را همو قراردادی دوباره گرفته و این حرف ساده نیست دوستا، این توطئه است به خاطر کشتن ما. ولی ما قسم خوردیم از چیزی که بعد مومیای مرگ است. یک دوم دیگه ما قسم خوردیم در مجموع اینمی کاندیدا را که میبینه والله تا یارا نکشیم به خدا که ما بمباریم. د ثبات او همپالنې ټیم د دویمې ورځې تر نیمایي د شکایتونو شمیر نږدې 6,000 ته رسولی دی. د شکایتونو کمیسیون معلومات ښیي چې 3 ورځو کې به د شکایتونو شمیر تر دې هم لوړ شي او زیاته برخه د ثبات او همپالنې ټیم ده. پر ټاکنو د څار ځینې بنسټونه ډاډه دي چې د شکایتونو څېړل به د نمایندانو قناعت ترلاسه کړي، خو ځینې نور بیا شکایتونه د فشار له کبله یادوي. نو که چېرته شکایتونه ډېر حاد او جدي وي، حتی دا تخمین کېدای شي دا پروسه ډېر اوږده شي، حتی کېدای شي مثلا په ډېرو موردو کې د انتخاباتو د شکایت کمیسیون ترمنځ اختلافات وي په ځینو حالاتو باندې. د شکایتونو د ثبت په دویمه ورځ د دولت جوړونکي ټیم څه باندې 1100 د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیز ټیم 4700 شکایتونه ثبت کړي دي. د دولت جوړونکي ټیم د نن ورځې شکایتونه ټول په ټاکنو خپلواک کمیسیون، خو د سولې او اسلامي عدالت شکایتونه بیا په دولت جوړونکي ټیم، کمیسیون او درملو کمپنۍ دي. دولت جوړونکي ټاکنیز ټیم وایي د نمایندانو اړوند شکایتونه به سبا ثبت کړي. مونږ تقریبا نږدې 1100 شکایتونه نن ثبت کړي دي او شاید په حدود د 3-3.5 زره نور شکایتونه سبا ثبت او شکایتونه مختلف کټګوریانې لري. ټوله کټګوریانې دلته که درته وایم نو اوږد به شي 8-9 کټګوریانې دي، شاید زیاتره دي، مګر حد اقل 7. د مشرانو جرګې ځینې غړو له طالبانو غوښتي چې اوږدمهاله اوربند ومني. د جرګې غړي د امریکا او طالبانو ترمنځ یو اړخیز لاسوزني اوربند باندې غوسه دي. دوی له امریکا او نړیوالې ټولنې وغوښتل چې په پاکستان فشار راولي چې طالبان اوربند ته راکاږي. د جرګې مشر فضل هادي مسلمیار وایي طالبان په خپلو پریکړو کې خپلواک نه دي او د پاکستان د څارګر ادارې تر امر لاندې دي. پاکستان څومره رول لري په دزبند کې، آتشبند کې، او د طالبانو رول پکې څه ده؟ د طالبانو هیئت دا ثابته کړه چې دوی په خپلو کړنو کې د افغانستان
په قضایاو کې مستقل نه دي تر څو چې د پاکستان ISI ورته اجازه ورنکړي دوی ډزبند نشي تللی. له داعش ډلې پاکې شوې سیمې بیرته نه نامنه کیږي. د ننګرهار مرستیال والي شمشاد سره په مرکه کې ویلي چې له داعش پاکې شوې سیمې اوس له افغان ځواکونو سره دي او هیڅ وسله ډله بیرته د نیولو تاب نه لري. تمیم عارف مومند ویلي اوس خلک بیرته خپلو مینو ته ستانه شوي او کار کوي چې د شینوارو زون د جګړه ځپلي ولس په بېلابېلو برخو کې ستونزې حل کړي. د داعش ماته په دې معنا نه ده چې موږ لاس پر زنه کینو او نورو ډلو ټپلو ته د مخته تګ اجازه ورکړو. افغان دولت به هرګز ته اجازه ورنکړي که هغه هر څوک وي د هرې ډلې پورې تړلی وي. هغه څوک چې زمونږ ملي ځواکونه ننګوي، هغه څوک چې زمونږ ملي نظام ننګوي، هغه څوک چې د نظام په خلاف باندې راجګیږي د هرې ډلې پورې تړلی اوسي نو د هغې په خلاف به افغان دولت خپل دریځ قایم ساتي. له ملتیا مو مننه کوم. د 10 بجو مهم او وروستي خبرونه مو هم لیدل.